انسان چکم دی هغه الله تعالی اشرف المخلوقات پیدا کړی دی نو اشرف المخلوقات چیرې مطلب ڈیسیبل کی دی شي مطلب بای برث خو سپرمین هیڅوک نه کنا هغه تکلیفات تا سترونګ کوي میں نے پی ٹی وی بولان کے بہت سارے پروگرام دیکھے ہیں اور کئی سالوں سے دیکھے ہیں لیکن سارے پروگراموں پر جو ہے وہ بازی جو ہے وہ جیتی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو قدر من کتن کو ز شرالم بڑچ ساس پدرانہ خدمت کی پدے حاضرما چتا سٹول بروغ جوړ او خوشحال اس اور چ ارز از دزمش خبرونه با ډیر پمینه او پناس سره ګوري چ ارز از د ټول د پارم دغه دوا د چ الله می خوشاله اور آباد لری وای چ غټه پسې وای نو به پیدا کی چ غټه پسې وای نو به پیدا کی چا وهل چې په دریاب کې ګوهر نستا واقعی دا خبر رشته ده انسان چې د وشي د پاره مهنت وکړي د هغه جستجو وکړي انسان چې د هغه شی به اصله وایسي دا مازې خبرې دي چې په دنیا کې خلک وایي یاره زه مایوسه یمه زما ناکامه یمه یا کامیابي زما ترلاسه نه ده انسان چې کوشش وکړي مهنت وکړي الله تعالی د هغه د مهنت صله لازمي ورکوي زمش په معاشري کې داسې انسانان شته چې هغه ماشاءالله اټه کټه په سید پخوا ار لیاسه ماشاءالله شه دي مګر دی بیا خپل مایوسی جوړه کړې ده خپل دماغ د کامیابی خواته نه دی استولې چې زه به کامیابی ترلاسه کوم زه به مهنت کوم مګر دی چې دی همیشه مایوسی چې کښینې وې تعلیم ترلاسه کړی دی نوکری نسته یو کاربار نسته ته خو راوزه ته خو حرکت وکړه برکت الله درکېږدي مګر بل خواته کوم معاشري کې ګرداس انسانان چې هغه خواول انسانان دي مګر په هغوی کې قدرتي یو معذوري راسي مګر هغه بیا هم د دنیا د کم چې دا مقابله ده په هغوی کې ځان مخته کي ور دنیا کې چې هر تکلیف وي هغه د شایې کي دا نه وایي چې یاره دا تکلیف دی یا دا زما کمزوري ده هغوی دا زما کمزوري زما یو طاقت دی که الله ماته دا کمزوري راکړې ده د دې سره سره الله تعالی ماته نور خوبیانې به هم راکړې نو زه به خپل کمزوري هغه به شاته کم چې زما خوبیانې دي زما یو کردار دی زما یو ښه کارونه دي هغه به زه معاشرې مخته راولم چې معاشره ماته وګوري چې واقعي و یار انسان الله تعالی چې د یو بنده هر بنده چې دی هغه ناکارۍ نه دی جوړ کړی هر بنده چې دی د یو کار نه یو کار دپاره جوړ کړی دی مازې د انسان یو سوچ یو فکر پکار دی نن زموږ خپرونه کې د انشاءالله د امت د اوسلې اور دغه رقم چې د مایوسه خلق دی دا چې نن دا خپرونه وګور ناغي به د واقعي وای چې یار مایوسی لوی ګناه ده مش به مهنت کوو چې په معاشري کې دا تر انسانان مهنت کوي سنو مش به اول مش خو د انسانان راځي مش مهنت کوي سو کامیابی تر لاسه کوي سو نو دا خپرونه کې زما سره ډیر قدرمن میلمانم ناشتي چې هغه دنیا ته دا ور ثابته کړي د چې یار زمش مزدوری چې دا غزمش کمزوري نه ده بلکې دا زمش طاقت دی اور کم چې د معاشري د پاره مشه کارونه کو هغه د معاشري د پاره ډیر دی نو ډیر وخت به نه ځای کو د ملمنو خواته برادو در ته راغلی دی از میمان را لای بیا ماده ته مال ته زما شو ته خا مخاره دې زما خبرون ته بخا مخاره دې ماشاءالله د کم کارونه چې دی د کم کتابونه لیکلی دی د دس چې کم مات ساو سول بیا دا غي با چې د ځان راپور ته کی چیار از مس خو زدات ساو سول مزوری په ما کې رااله مګر دا به زه شاته ږدم اور زه به خپل مت کوم اور نړۍ ته به دا ورښکار کوم چې انسان د یو شیم کم نه دی هغه د اسف الله خان د یو رایټر هم دی ډیسیبلټی رایټ اکټیویست هم دی اور موټیویشنل سپیکر هم دی اسف الله تا ته ویلکم وای ډیره مننه شیر عالم بای زه تاسو ډیره شکریا ادا کوم پروډوسر صاحب شکریا ادا کوم ضیا بای شکریا ادا کوم چې هغه ماته موکرا کړه چې خپل आवाज غیرت مندو پښتنو ته ورسون ډیره مهرباني یو جانوان نه الله دې خوشاله اور آباد لره کور می ودان جګران قدر مون کتون کو قصاص په ځین کې سوالی نو تاسو کوي سې زمې د ټلیفون شمیره چې دا هغه د 0 1 2 0 3 2 8 0 نو زه بر اعظم ملمنو خواته بر اعظم تاسو بر اعظم ټلیفون خواته باندې اسف الله صاحب تاسو خواته بر اعظم ماشاءالله ته یو رائټر مې کتاب لیکي یو موټیویشنل سپیکر مې ته انسانان د پاره یو مثال چې کوم چې د مایوس خلک دی هغه ته وګورستا کارو ته وګور چې ته معاشره د پاره داس خدمت کوي د ار لیاز باندې نو هغه په ځان کې لا دغه سچیاره
ما ته ګور وردار انسان ته ګور زمایوس مگر دای چې د خوشاله ژوند تیری نو ستاسو زده پښتنه کوم چې خپل مازوري په اکلا وای چې دا څه کم ټایم ستاسو پیش سواله او کم ټایم چې دا څه شکار سواله بیا غي با تا څنګه مخته ځان را مخته کی کامیابی خواته چې یار یو څه خو ما سو وسوله اوس ما په لاس کې آیا زه په کور کې کښینم ما یو سکیجم که معاشره تراوزم دنیا تراوزم اغه ته دا وشکار کوم چې په ما کې نور خوبیان نمسته جی شر لام بای ډیر زبردست کوېشن دی پہله خو بازه د خپل مازوري په بری کې سو وای ما کنه زما چې کوم مازوري دا غا ډیر سیویر ډیسیبিলিটি دا اغه تا کوادری پلیجیا وای چا دې سپاینل کارډ انجری لا حرم مغز چوٹ په نتیجه سره سړی تا کېږي نو ما چې کوم مازوري دا مطلب نیک ڈاؤن پیرالیسیز دے یا چیس ڈاؤن پیرالیسیز دے دا دینا علاوہ زما چ کوم گریپنگ پاور دے آگاہ ہم نشتہ دے ما ٹرائیسپس مسل ہم نشتہ مطلب بازو کہ میں ہم پورا طاقت نشتہ دے دا دے سرا ما سرا مختلف کمپلیکیشنز دی میڈیکل کمپلیکیشنز دی ز چ سنا سب احتیاطی کو ما بندے پریشر سور لگے دی شی آگاہ چ کوم دے کنا ڈیر زیات مصیبت کے سڑائی گیر کوی شی نقصان دے ڈیر ڈیر نورا ہم مطلب انفیکشن نا بالکل آگے سرا زمونگا ساری او دین علاوہ یو بل ٹرم دے آگے تا وائی مطلب آٹونومک ڈسریفلیکسیا ما چھ لوور باڈی کے سب پین شی مطلب احساس ہو ما پا باڈی کے نکے گی نو ما بلڈ پریشر چکم دا آگا ہم رائز شی او سویٹنگ رہتا کیجیا نورا ہم مطلب مگر دا دن سٹرونگ مائنڈ دا غا چھ ارد ستا پا کابو کئے مگر تا بیام دنیا تا وائی چھ ارد زدہ چا کم نیما دا امت دا اوسلہ دا کم خوارا آلا الانگ پا دیر انسانان کی نہیں آلا شا اٹھا کٹائی امت اوسلہ نہیں پا کی جانے مایو سا کڑی پا کور کی ناس دی مگر ما شاء اللہ پتا کی دا امت دا اوسلہ دا دا کم خوارا آلا کم سوچ فکرو دا خو شیر علام بھائی زی چی ماس را چکم حدثہ شوی وکن از ینگ انڈر ٹریننگ آرمی افیسر ہو مگنا پی ایم ای کاکول کے اچھا ماشاء اللہ او آغا دے آر ون آف دی فٹیسٹ آن ارتھ ما پا سکس منٹ کے ون مائل کا ویش ہو دے تو گورا نائن مائل میں کا ویشو نورا ٹف ٹف ایکسرسائز میں کا ویشو نو بیا سوئمنگ پول کے ماسرا سا حادثہ وشوا آگے پہ نتیجے سرا ما مطلب نیک بریک شو او آگے وجہ نا اسپائنل کارڈ انجری رہتا وشوا نو زم کمال بیڈ تر آغلم کمپلیٹلی چکو مدا کنا بیڈ ریڈنشن مکمل طور باندھے پہ بلچا باندھے ڈیپینڈنٹ شو ما ایون سائڈ میں ہم بخپلن شو چینج کا بولے دوا کا سان بہ ماتا پکار ہو چے بیڈ نہ چیئر او چیئر نہ بیڈ تا بز اتلم نو یقینان یو غٹ گیپ را گئے ما پو پریزنٹ لائف کی او ما پو پاسٹ لائف کی نو دا گیپ چے اوکنا دے ماتا ڈیر زیاد ڈپریشن راکو مایوسی غم راکو او دا فیس پہ ہر چا پہ لائف کی راضی مطلب بائی برت خو سپرمین ہسوک نہیں کنا آگا تکلیفات تا سٹرانگ کائی نو اگین آباد ابا فیصلہ کر چے بس اللہ را باندې را وستی دی کنه آغا ایما پاسټو چې اوس زس یما دا غی ما ابیلیټیز دی د غی سره بچ کومه دا کنه ز جون مخته تیر ما نو یقین وش پر چې کله ما خپل مازوری ایکسپټ دا الله تعالی می شکر وباسو نو ما مخ کې مخه تا نور نور اپورچونټیز خدای را پیدا کړي او لایف سوکا کې دو او رو پورو مخه تتلم ماشاء اللہ کامیابی اللہ در کرا بالکل تماز انسان نا شکر دے چ انسان کی او خامیرا س انسان او یار بس زولاڑما اللہ خو مہربان ذات تئی اللہ کا یو دروازہ بند کی نور دروازے لذت اخلاص کی مگر مش بے وقوف انسان نا یو دروازے اسف خانہ ماوری دل دی وے ماشاء اللہ کتابوں نم لکھ لی دی اور یو کتاب چ دی اغا کم چ د مازوران د دی د ژوند پ اکلم تا لکھ لی دی نو دا کتاب لکنگ سوچ تا پزن کی چرا لے اور پ دا کتاب کی تا چ لکھ لی دی د مازوران د ژوند پ اکل باندی اچھا دا ہو بیسک کار چ کو مشو کنا چ مخپلا مازوری کو ایکسیپٹ کڑا نو اگین بعد ما ایجوکیشن امپروو کو ٹھیک شو کنا ز مطلب دا سرے نو رنگ نتا رک لارم یو وڑو کا گوندے شار دی ما ایون پین ہن چکو ما دکنا پیغیم آغے میں ہم نشم خوڑ کا بولے آغے باوجود ما گریجویشن ہوکو ماسٹر ہوکو پدا چھے ما تا معلوم اٹھلا چھے ما اس ما زوری دا ما دے پارا ایجوکیشن او دے ہنر اہمیت تا پیلنا دیر زیاد شو یو روخ کس چکم دیکن آغا خوبا ما زورا ہوکی منڈے ترڈے باوکی ہو یو ما زور دے پار انتہائی ضروری دا چھا آغا ہنر دا کی تعلیم ایمپرو کی اچھا نو اچھا دا ما چکم ما زوری دا سپائنل کارڈ انجری
دا دې سره تا لایف مکمله چینج شي، باډي دې چینج شي، باډي بیهیویر دې چینج شي، تا ته ډېر زیات نالج پکاري کې ته د دې ڈسیبلٹی سره یو ایکٹیو لائف تیر وے نما خو ډېر زیات ریسرچ کو ما خو ځان انڈیپینڈنٹ کو ریہیبیٹیٹ میں کو نو ڈیر فرینڈ میں دا سے ہو کنا چے فار ایگزامپل ما دو تین مہینے بعد اب ما کو تا کال کو نو کال بھائی چکو مدا کنا کا ورو لپلار ہو چت کو ہو با ہو ویلا چے دا تا فرینڈ کو ڈیتھ شوے دے ولے شوے دے پریشر سور دے وجنا نو ما با افسوس ہو کہ مطلب پریشر سور ہو دو مر غٹ شے نہ دے دیکھ چور احتیاط ہو کہ نو دا سڑی تا نہ کیگی بے شک نو دا سے سو کے سنا وشل نما آخری وا فیصلہ اکڑے مطلب پدے سلسلے کے زیو مکمل بک کو لکھم کہ ریڈ کی ہڈی پہ نبادہ سڑی سما ساحل بھی آگا ٹول ڈسکس کم او آگے حل ہوتا وہ شاید نو اللہ اللہ پہ فضل سرا ڈیر دیا تری سرچ میں اوکو ڈیر محنت میں اوکو او آخر دا کتاب ماں کمپلیٹ کو او دا کتاب ماں پین مند ہونا سل نکلے نو ٹیکنالوجی اسمارٹ فون ماں تا ڈیر دیا ہلپ رکھو آگے بندے ماں نقل زبان دے بامو چے کمدہ ٹائپ کرتے ہوئے مادہ کتاب کمپلیٹ کرو ماشاءاللہ بلکل او دیر خری سپانس ہے وکو دا زمونگا یوائی دا رادا پیر اپلیجک سینٹر پی شاور چی دا غی مونگ گن دے ڈیسیبیلیٹی آغاری ویبیٹیشن کو کئی آغی تم آتیا کو پا دا غی وا دے سرا چی دا کتاب بتاسو چی تاسو سرا کم داخل مریض دے آہاری وطا بے گفت کا وئی او ٹول پاکستان تا بے سپلائی کا وئی الحمدللہ تر نن دے پورے آغا کتاب ہر مریض تا دوئی رسوی او ډیر خری سپانس ماتا ملاویږي کم چې ډیر مریضان هغه زم ګرس امت اوسله پکې راغلی خپل ډیر شیر لمبای ماتا رسپانس ملاویږي ماتا کشمیر نه کال وشي ماتا بلوچستان کو نه کال وشي چې یاره موږ 10-15 سال دغه ډیسیبیلیټی سره او سپاینل کارډ انجری سره مونږ په کور کې باندې پتہ چې مونږ ته پته نه وځي مطلب دا مسلې با څنګه مونږ خلکو خو چې تا کې تا مونږ وایو مونگا تا ٹوٹکے ملا اس لیے مونگا تا مکمل نالج ملا اس ہو او اس مونگا الحمد للہ یو ایکٹیو لائف تے رہو بے شک یو عام نارمل لائف دا دیکھنا ماتا بل غٹ ریوارڈ ماتا نہیں یو غٹ اچیومنٹ تے استاد بالکل بالکل دا مس پجون کی یعنی باقی آصف خان اس گور د کوٹی الا دا خ مات معلوم دے ک روڈو نئی ک ارس مگر کم چ داستا سی علاقہ دا دغه دا اغه بجلائی کروڈو نئی کا ارتھ ہے کہ اللہ تھا جلا دی نستا زدہ نکم خاص کل کے اللہ تھا اور داغی علاوہ نور پا پاکستان کی معذور دپار دا سکم رکاوٹوں نے دی چاغ پل کامیابی خواتا نت لئی سی مین مین رکاوٹوں نے دا سکم یو دی سختی آنی بالکل اصل نا انسان چکم دی آغا اللہ تعالی اشرف المخلوقات پیدا کری دی بے شک نو اشرف المخلوقات چیرے مطلب ڈیسیبل کی دیشی اللہ پاک ویلی دی کنا چی دا ہر بیماری ما علاج ارا وستے دے واقعی نو ڈیسیبلٹی علاج نشتا آغا سے علاج دے اسسٹیو ٹیکنالوجی دے ٹھیک شوئے کنا دا معاشرے رویے دی آغا چے ٹھیک شوئی یو فار ایگزامپل ما گوندے کس دے ٹھیک شوئے کنا آغا چے اسسٹیو ٹیکنالوجی نہیں وسرن آغا پا بیڈ ریڈن وی زما دا ویل شیئر دے دا الیکٹرک ویل چر زچے پدے بند یو ری کینم نو زو زان ڈے سٹرانگ فیل کم ہر طرف تا گرزم او را گرزم او چے چیر دا سے بلڈنگ تا لاٹرم چاہے مطلب ریم پزے سیڑیا نہیں نو اغل تے ڈیسیبل شم ٹھیک فکرن نو دا ڈیسیبلٹی سچوا دا پ انسان کے ہونش وکنا دا ماحول کے روا معاشرہ معذور دا ماحول معذور دا بالکل انفراسٹرکچر چکم دے کنا اغا سڑی معذور گئی گورا دا غا بلڈنگ دے دے کے کسیڑیا نے نو نو یو عام کا سم معذور وا غا ہم نو شٹ لے واقعی او اگے تے چتر ریم پور ولا گئے ایکسیسیبل ہے کہ نو اغا ہم مطلب معذور بالکل دغه سے یو سیویئرلی ڈسیبل دے چاغا مطلب مونږ ون دے لا سونه هم کار نه کای هغه ته چه موبیلیټی پرووایډ شي الیکٹریک ویل چیئر پراپر وتا پرووایډ شي سرویسز وتا پرووایډ شي ګور مونږه چې د کوم غټ خلک تی ډیر اورې ساتلای یو مطلب ډیر اور دغه ته پر دروازه کولاو کای چای کې یو بل ملازمي وتا وتا چای پخای هر څه وتا نور کارونه نور کای نو چې کوم یو دغه سے مونږه ول سیویئرلی ډسیبل وی هغه ته یو خدمتگار حق نه لري دوی لا پکار دی هغه ته لا پکار دی کنه هغه مونږه خو بس پته نشته چې کوم خلکو ته خدمتگار پکار دی هغه ته نشته دی اور کو چې کوم ته پکار نه هغه ته ورکو هغه ته اصل څه خبره ماته ډیر خوند را کړه ولې لیدلی به می شن نورمال خلک دی ماشاء الله دا خیر لام به یو بل پوینټ اخو کنه زه الحمدلله ډرایو هم خپل کوم ماشاء الله بالکل نو زه چې کله زم پر روڈ باندې ڈرائیو کا یوما
او یو بل کس وی نما مطلب غټ خلق وی اگے ډیر اور ساتلای اور سارا یعنی پادل کی میو مزری را گاډ ماڈی و سارا نو زوای جے کو دنا خیمه چې د خپل ډرایوینګ کوو خپل ډرایوینګ کوو ما سره اٹینډډ هم یو نشته دی عام خاص سړی یعنی ډرایور ځانته ایشي ډرایور اکثر چې دروازه ور خلاص کی چای ولا بخیار څه نو هغه خو میو ډیسیبل څه خپل کار خپل نه کوي سی بالکل پدا کی شک د غم نسته ګران قدر مون کتونکو خبرونه د چپاغي کی زوم ان شاء الله تاسو بخوندم پاخسته یو دای خلک مراغشت چې ماشا الله غي کارونه خدمت اور کم چاغي اوسله اور جذبه دا هغه د یو شي سم کم نه ده واقعی انسان چې خپل په ژوند کې ایمتو کې نو هغه ته کم چې یاده د مازوري مازوري دا نه ده چې د بچپن سي چې ته پیدا سي انسان خدا نه خواسته بعد کې یو داسې عدسه شکار کیږي هغه کله چې اسف الله صاحب ولې چې هغه دا کم چې دا شا اډوکی دی د دې مسله د ډېر ډېرې هغه په اکسیډنټ کې لاسې کاټ سي پشای کاټ سي مګر ډېر خلک بیا ما لیدلی دي بس هغوی دا د الله د طرفه وه اوس به زه دا خپل کمزوري نه دخ کوم زه به انشاءالله مخ ته خپل کوشش کوم او ډیر کامیاب هم سي هغه انسانان اور اخیر کې هغه بیا وایي و یار الله چې په ما یو مصیبت کښې دی ما ته نورې لارې را خلاص کړي په ما کې یو نور سوچ فکر پیدا کوي بس انسان خپل همت کوي نور الله مهربانه ذات دی الله خپل یو بنده ناکاره نه دی پیدا کړی هر بنده ته یو خوبی نه یو خوبی ورکړې دا ماز د انسان په سوچ باندې که ستاسو اجازه وي جی السلام علیکم پی ټی بولان شکر دی زما وروره سو کور د کم ځای نه خپل ښایسته نوم دی راوشو شیرعالم وروره زه انعامالله پنځي زیارت څخه خبرې کوم ټنډه زیارت څخه زما وروره شراغلاس درته وایي څه وایي د خپرونې په هکله څه وایي اور مس ته ماشاءالله دوه داسې مېلمانه ناست دی چې هغه د دنیا په مقابلې کې د یو چا سم کم نه دي بالکل ډېره ښایسته خپرونه ده تا ته بولان پی ټی وی بولان ټول ټیم ته پروډوسر صاحب ته ستا ګران درنو مېلمنو ته سلامونه وایي وعلیکم السلام دا کم زموږ ورور چې دی دا مازوره چې دی مازوره خو نه دی مازوره موږ ګرده مازوره یو دا نه دی چې یو سړی مطلب دی یا د پښو د خوازه مازوره یا د لاس د خوازه مازوره یي ولې موږ که جوړ انسانان یو اوس بخالت هم یو مازوري ده چې غلخوري هم یو مازوري ده نو که موږ دا وګورو زه د ده وایي مته سلام کوم زما په خپله په ما کې مې حوصله پیدا زه خپله شوګر پیشنټ پر کور باندې پروت یم ما ده ته وکتل او ډېره حوصله په ما کې راغله د ده حوصله وایي ما ته سلام کوم ولې همت داسې شی دی زما شیرعالم به هلته یو دی کلاسفلاغه میرعالم نومېږي شاید تاسې به مې لیدلی پښتو ګلوکار هم دی غزل هم دی د ده دا دواړه لاسونه نشته زه ورته وګورم دی ډرایورین کې ټیکسي چلوي نو خپل بچیانو مزدوري کوي هغه خپل همت نه هاروي نو ده ته زه سلام کوم ډېر ښایسته خپرونه ده او زموږ چې کوم د پی ټی وی بولان کوم کتونکي دي کوم اورېدونکي دي بل پروګرام ته ډېر بېخي ټلیفونونه راځي او دې ته زه ګورم او یو ټلیفون هم نشته باید دا ده چې موږ ډېر شیانو ته ترجیح ورکوم د دې ته موږ سبق واخلو نو ډېره مننه یو جان مننه خوشحاله اوسې زما وروره اوکې مننه جی جی الله دې خوشحاله او آباد لره اسف خانم جی کتابونه خو تا لیکلیم دي اول ما پوښتنه درڅه وکړه چې کوم د ډیسیبل مازوران مایوبه د دې خلکو په هکله تا لیکلیم مګر تا نورمال انسانان دپاره هم یو کتاب لیکلی دی چې هغه انسانان د دې څه موټیویټ کیږي اور د دې کتاب نوم که زه غلط نه یمه پنک بین پرواز جی جی د دا څنګه سوچ درالی دا خیال څنګه درالی آیا تا معاشرې ته وکتل دا خلکو ته دې وکتلې چې د دوی په هکله تا په یو دغه کتاب ولیکئ که څنګه یو سوچ فکر د دې په حواله ته څه وایي دا کتاب په حواله ګوره انسان چې کله پیدا شي که نه نو پیدایش نه دی مطلب ریسیو کوي ټیک شوه که نه نو هغې نه بعد یو سټیج داسې هم په کار دی چې هغه سوسایټي ته څه واپس ورکړي نو ما په کیس کې ما سره خو ډېر حادثه وشوه ما سره فیملی سپورټ میډیکل عملہ مطلب ما خو یو دی نارمل کس نه ډېر څه ریسیو کړي وو ټیک شوه که نه نو هغې نه بعد ما فیصله وکړه چې زه اوس سوسایټي ته واپس څه ورکم نو پیله حق چې په ما باندې وو هغه د ما غوندې خپله ډفرنټلی ایبل حق کسان وو ټیک شوه هغې دپاره مو څه نه څه کار وکړو نو هغه هغې نه پاس بعد ما فیصله وکړه چې مطلب سوسایټي ته هم څه ورکم چې اوس د تاسو پیله څه خبره وکړه چې مطلب ما ته موټیویشن ملاوېږي موټیویشن ډېر یو غټ دوا دی ټیک شوه که نه دا چې چا ته ورکړې که نه دا یو خلک ستاسو متاثره شي بالکل بالکل هغې کې نوې انرژي راشي نو اکثر فرینډ به هم ماته ویله مختلف ینګسټر به ویله چې مطلب مونږ په مشکل کې چې کله ګیر شو
نو مونږه د تا مشکل زندگی په خپل تصور کې راولو او هغه نه مونږه ته موټیویشن راشي. نو ما ویل چې یاره چې مطلب زه انسانیت ته فایده ورکوي شم نو په پراپر طریقې سره به ورکم او بیا پراپر طریقه چې کومه هغه هم یو کتاب وو کتاب ٹھیک شوه. نو دا کتاب ما د سیویر ډیسیبلټی سره ما چې کوم د لایف تجربات او واقعیات دي او کوم چیلنجز دي ما کوم پازیټیویټی سره هغه حل کړی دي هغه باندې مې لیکلی دی. بالکل بالکل. او دې مطلب اقبال یو شاهین دی ٹھیک شوه کنه هغه چې په زخمی پرو سره اونچی پرواز کوي نو نوجوان نسل ته دا یو تعلیم ورکوم چې تا خو روغ مضبوط پرونه دي نو د اقبال شاهین جوړ شي او چې زه یو شی کوی شم نو تاسو ولې نه شئ کوی ٹھیک شوه کنه. نو یو موټیویشن مې ینګ جنریشن ته ور دی دا لږ کتاب لیټ شو نو انشاءالله 2021 کې به خامخا په مارکیټ کې راځي انشاءالله. او بالکل زمونږ د کوم ینګ جنریشن دی دا د بے پناہ صلاحیتونو نه ډک دی دوی ته یو پوش ورکول پکار دی او انشاءالله زما دا کتاب به دوی ته دا پوش ورکړي یو موقع به ورکړي موقع به ورکړي. اور آصف خان مخت دی 10 نور کتابونه لیکنګ را دی د غسته. جی جی بالکل. اوس اکثر زما چې کوم نور پروجیکټو باندې ما خیال دی کنه میډیا ډیر زیات اهم رول ادا کوي ٹھیک شوه کنه. او چې دا کوم مونږه مزور افراد دی کنه دغه سوسایټي چې کوم رویه دی کنه هغه مطلب ډیسیبل شمیري نو مونږه چې په میډیا په ذریعه سره وته وشو چې دا ډیفرنٹلی ایبل دی او دا هر څه کوي شي نو پس به دو چې کوم مایند سیټ ته هغه به چینج کیږي صحیح ده کنه. نو دغه متعلق سکرپټ رائټینګ کوم یو سکرپټ کوم الحمدلله مکمل کوم مکمل مووی شکل کې اور شعر شاعری خواته د شوق ستا ول باز وکات انسان خپل د زړه تاثیرات چې دغه په شعر کې بیانې. یار از ما خپل کوم رائټینګ دا ریسرچ بیسډ دی از پریکټیکل رائټینګ دی زما چې چاته ډایرک فائدہ ورسېږي شش از اکثر دغه سه رائټینګ کوم. اچھا دا رائټینګ دغه خواته. اور جنگیر خان جی السلام علیکم. پی ٹی بولان جی آپ کو ویلکم کہتے ہیں شو میں. کیا کہنا چاہتے ہیں شو کے حوالے سے؟ ہمارے ساتھ ماشاءاللہ بہت ہنرمند اور ٹیلنٹڈ مہمان بیٹھے ہوئے ان سے اگر کوئی سوال ہے آپ کا تو پوچھ سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ویلکم کہا. ایکچولی میں نے پی ٹی وی بولان کے بہت سارے پروگرام دیکھے ہیں اور کئی سالوں سے دیکھے ہیں لیکن جو آج کے پروگرام ہے اور آج کے جو یہ دو مہمان ہیں میں سمجھتی ہوں کہ ان دو مہمانوں نے اس سارے پروگراموں پر جو ہے وہ بازی جو ہے وہ جیت لی ہے. تھینک یو سو مچ. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہی ہمارے معاشرے کے عظیم لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ جو عام نارمل لوگ ہیں وہ اپنی زندگی کس طرح سے گزار سکتے ہیں. انہوں نے ہی یہ ثابت کر دیا ہے ان کی باتوں نے جس طرح سے بینگ نارمل ہیومن بینگ انہوں نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ یہ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں تو کیوں نہ ایک عام آدمی یہ کام نہیں کر سکتا. تو میں سمجھتی ہوں ان دونوں مہمانوں کو میں دونوں ہاتھوں سے ان کو سلام پیش کرتی ہوں کہ انہوں نے جو ہے اپنا قیمتی وقت نکال کر پی ٹی وی بولان ان کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیا مطلب وہ آئے اور اتنے سالوں کے پروگراموں میں مجھے یہ پروگرام اور یہ مہمان سب سے زیادہ عظیم لگے. بس ان سے میرا کوئی سوال نہیں کرنا. ان کو میں نے اپنی طرف سے بہت زیادہ دعائیں دینی ہے ان کی صحت کے لیے مزید دعائیں کرنی ہے ان کی کامیابی کے لیے مزید دعا کرنی ہے اور ان کو بس میری طرف سے سلام. تھینک یو جی. تھینک یو سو مچ کال کرنے کا. اللہ آپ کو خوش اور آباد رکھے. اور زمش دخوا اور پورا ٹیم دخوا مشتا ستا شکریہ ادا کو چې دا ستا سره زکم چې دا ټلیفونان د غراځي نو د خبرونی چې هغه نور شاستې یو جان منن الله می خوشاله اور آباد لره. جنگیر خان پښتو کال خو مگر یو اردو کالم را لای چې هغه ماشاءالله ولکم چې د خبرونه د پروگرام ولما ډیر پروگرامونه کتل دي مگر دا پروگرام ما ته یو جلا خوند را کې په ما کې اوسله پیدا کړل. ستاسو جوړنه څنګه خوشاله کی چې یار یو انسان کې اوسله همت پیدا سي؟ جی بالکل. دا ایم په ختمه دو باندې سو. آصف خان اخر کې یو پیغام کښنه پیغام بالکل
نو پہلا ہو دے خبر سره لگ مملی یو پوائنٹ ریسک ولی ٹائم چې دا په ختمه دو باندې دی په دی وجه انسان ګور یو مادی کامیابی او یو غیر مادی کامیابی کوم مادی کامیابی هغه تعلق انسان دی آرام سره ٹھیک شو کنه هغه مادی کامیابی سره کی دی تا مطلب گاډه واغتو تار کنډیشن واغتو تا جسم تب کوم دی چې کوم ده کنه راحت ملاو شي او غیر مادی کامیابی چې کوم وی هغه دی تعلق دی تا روح سره واقعي هغې نه تا ته سکون ملاوېږي او هغه سکون تا ته پسته ملاوېږي چې ته د بل انسان هیلپ وکړې واقعي ٹھیک شوه که نه چیرې چا ته کانا ورکې چا لایف کې اسانتیا خدمت وکړې نو بیا هغه مشکلات د هغه سلیر کې انسان چې هغه په سکون باندې وي یو جان مننه آصف خان او جهانګیر خان ستاسې کور ودان انشاءالله تاسو به بیا راغواړو دغه تره ښایسته خپرونه وي مننه یو جان مننه الله مو خوشحاله او راباد لرئ جی ګران قدرمن کتونکو د ازمش خبرونه چې په هغه کې مستر ډیر قدرمن میلمانه وي وډې شستي شستي خبرې مې امید چې دا خبرونه بس تاسو په زړه کې ضرور ځای پیدا کړی کجوان د اجازه راک نو بل خبرونه بیا ستاسو درنه خدمت کې حاضرې جم دا غ سات پور ستاسو قربا او مشکره کوم چې وکړتنه د الله په امان ډیر امان